د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد په شیرزي لوبغالي کې د وري په لومړۍ نیټه د بزګر جشن د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې ولمانځل شو چې پکې ننګرهار والي، ولایت مرستیالانو، امنیتي مسولینو، ولایتي شورا غړو، ادارو مسولینو، بزګرانو، مدني فعالانو، مخورو، رسنیو استادو او سلګونو نورو ګډون کړو. ننګرهار والي شاه محمود میخیل د وینا پر مهال د نوي 1398 کال در رسیدو او بزګرانو دودیز جشن لامل ګډونوالو ته مبارکي ورکړه او زیاته کړه د ولسمشر لوري نوې کال د سولې او پرمختګ کال په نوم نومول شوی. همدارازي ویل سګنې کال د استقلال سلمه کلیزه ده چې په ملي په ځانګړي ډول په ننګرهار کې به د علمي سیمینارونو او ګڼ شمېر نورو پروګرامونو په جوړېدو سره ولمانځل شي. تر هر څه دمخه د 1398 لمریز کال د پیل مبارکي تاسو ټولو حاضرینو او د ننګرهار ولایت ټولو خویندو او ورونو ته وایم. د جلال آباد جمهور رئیس لخوا سږنی کال د ملي یووالي، سولې، پرمختګ او انکشاف په نوم نومول شوی دی. سږ کال د افغانستان د استقلال د سلمې کلیزې سره هم متصادفه ده او د افغانستان په ګوټ ګوټ کې به د استقلال د سلمې کلیزې په مناسبت په لسګونو بېلابېل پروګرامونه، علمی او فرهنګي سیمینارونه او غونډې ترتیب کیږي. هغه ویل سګنې پسرلی کې د ولسمشر په حکم د سولې او پرمختګ په نوم د نیالګیو کینولو کمپاین پیل کړي. د سولې بڼ کې د نورو بوټو ترڅنګ وزره د زیتونو او سلګونه زره بوټي نورې په بیلابیلو سیمو کې په حکومتي او شخصي امکاناتو کینولي چې په دې برخه کې د ټولو ادارو او هغه کسانو څخه مننه وکړه چې کمپاین کې مرسته کړې خو پر ساتنه او پالنه ټینګار وکړ. د افغانستان د جمهور رئیس جلال آباد محمد اشرف غنی په هدایت د هیواد په ګوټ ګوټ کې د 1 میلیونه نیالګیو کینول د سولې او پرمختګ په خاطر پیل شو. موږ هم د ننګرهار ولایت په مرکز جلال آباد او ولسوالیو کې دا کمپین پیل کړ چې د زراعت او کانال د ریاست په همکارۍ د 2 لکو نه زیات نیالګي کینول شول. ننګرهار والي شاه محمود میخیل ویل دا ولایت د اوبو او هوا له مخې ښه کرنیز موسمونه لري او په دې ولایت کې د زیتونو، خورما، زعفرانو، ګلابو بوټو په کرلو، باغداري، مالداري، مرغداري او نورو برخو کې په پانګاچونې ټینګار وکړ. د ننګرهار د سیمې آب او هوا د زراعت لپاره او په خاصه توګه د میوجاتو، سبزیجاتو، مالدارۍ او مرغدارۍ لپاره مساعده سیمه ده. زما هیله د ننګرهار د بزګرانو او کرنیزه ادارو نه دا ده چې د ننګرهار ولایت په مشخصو تولیداتو کې لکه زیتون، سیټروس، خرما، زعفران، ګلاب، مالداري او مرغداري په ډګرونو کې د هیواد په کچه یو نمونهی ولایت کړي چې ننګرهار وکړی شي د هیواد نورو سیمو ضرورت پوره او حتی بهر ته زراعتي صادرات ولري. د ننګرهار کرنې او مالدارۍ رئیس ذبیح الله حسنزی د خپلو کړنو کلنی راپور شریک کړ چې پکې د سربندونو، کانالونو، استنادي دیوالونو، د 2 پروژو د تطبیق، 1500 وړو لویو شنو خونو له جوړېدو، 1200 خزینه مالدارانو ته، د شیدو د کیفیت د ساتنې بستونو د ویشلو، 150 میرمنو ته په کور دننه د شاتو مچیو د فارمونو د جوړېدو، ګڼ شمېر پرمختیایي، کرنیزو او نورو پروژو د بشپړېدو څخه معلومات ورکړل. ننګرهار د کرنې ریاست لخوا په ترسره شوي خدماتو کې د سربندونو، کانالونو، ویالو، استنادي دیوالونو 2 پروژې تطبیق شوي دي چې دې پروژو په پلي کولو سره په سلګونو جریبه ځمکه د اوبو د نعمته خړوبې شوي، تقریبا 1500 وړې او لویې شنې خونې جوړې شوي دي. د کورنۍ اقتصادي ودې لپاره زرګونه کورنۍ ته د وړو مالدارۍ اسانتیاوې برابرې شوي دي چې د هغې له ډلې څخه شاوخوا 40,000 کورنۍ ته د هګۍ اچولو چرګان نیشل شوي دي. په مختلفو ولسوالیو کې 150 تنه خزینې ته په کور دننه د کارموندنې په موخه 150 د شاتو مچیو فارمونه هم جوړ شوي چې په ورته برخه کې فلمونه هم ورکړل شوي دي. 270 تنو خزینه مالداران ته د شیدو کیفیت ساتنې بستې هم وشل شوي دي. د ننګرهار کانال شرکت رئیس پرویز علي علي شنګي ویل تیر کال د 102 میلیون افغانیو عواید راټول کړي او 8000 په شاوخوا کې بیلابیل بوټي کړلي. د 1300 زیتونو په برخه کې د پام وړ لاستراوړنې شوي خو ډاډ ورکړ چې په دې برخه کې به سږ کال نور هم لاستراوړنې هم ولري. په تیر کال کې د 102 میلیون افغانیو په شاوخوا کې عواید مو ترلاسه کړي. د 8000 مختلفو نوو بوټي مو کړي دي، سیتروس او زیتونو په برخه کې مو
لاسراولنه دلوده. د یادو مراسمو په ترڅ کې د ننګرهار والي شاه محمود میخیل لوري د کرنې ریاست یو شمیر مامورینو او په دې ولایت کې غوره بزګرانو ته لیکل شوی ستنلیکونه او ډالۍ ورکړل شوی. همداراز د کرنې او کانال ریاست د بیلابیلو برخو ډلګیو او تیاتر ډلې له لوري نندارې هم وړاندې شوي چې د مسؤلینو او ګډونوالو له لوري په چکچکو سره بدرګه شوي. جشن د ځوانانو لورې په ځانګړی تنونو سره پای ته ورسید.